السلام علیکم ګرانو مینوالو، زیم استاسو قربایم المصطفی. یو ځل بیا زه تاسو ته هرکلی وایم چې څنګه تاسو ته پته ده چې زموږ خپرونه ده، کومه خپرونه ده؟ زیړه زرغونه. د دې په باره کې تاسو ته خو موږ معلومات هم درکړی وو. یقینا تاسو زموږ اولنی پروګرام نه ډېرې زیاتې سندرې خوند ترې اخیستلې. نن زه ستاسو لپاره دویم پروګرام دی چې ډېر ښکلي ښکلي سندرغاړې موږ ستاسو لپاره، مطلب د هغوی سندرې به تاسو ته موږ ډالۍ کوو. تاسو هم ته نه خوند اخلي او زه هم ته نه خوند اخلم. څنګه ګرانو مینوالو، تاسو ډیر فرمایشتونه موږ ته راغلي او تاسو زموږ سندرې ډیرې زیاتې خوښوي او دغه پروګرام صرف ستاسو لپاره دی. نو زه هیله لرم چې تاسو به زموږ پروګرام خوښوي. نو راځئ ګرانو کتونکو، نور ستاسو وخت نه ضایع کوم، خپل پروګرام شروع کولو لپاره نو زه موږ سره چې کوم ښکلی سندرغاړی دی، همایون ننګار، د هغوی ډیره زیاته یو ښکلې شانې سندره ده، شایسته کندهار. او چې څنګه د کندهار نوم راغو، دا په افغانستان کې یو ښکلی ښار دی او ډېر یو ښه تاریخي نوم لري. نو زه تاسو ته د هغوی په غږ کې د هغوی سندره زه تاسو ته ډالۍ کوم چې تاسو یې وګورئ او تاسو ته نه خوند واخلئ. د همایون ننګار، شایسته کندهار. شایسته کندهار بیا ګل ګلزار دی، راز شیرین نری شمال دی، راز شیرین نری شمال دی، راز شیرین دا شایسته کندهار بیا ګل ګلزار دی، راز شیرین دا شایسته کندهار بیا ګل ګلزار دی، راز شیرین. چپکا کل د پرستن مخ باندې تار تار دی راوز سپین، چپکا کل د پرستن مخ باندې تار تار دی راوز سپین. صادقم تر گل رنگینه، جادم سید عبدالخالق
لاینسم رقیب د څوک دار دی راوز سپین کورته درد لاینسم رقیب د څوک دار دی راوز سپین انره شمال دی راز شیرینه نره شمال دی راز شیرینه دا شایست قندهار بیا ګل ګلزار دی راز شیرینه نره شمال دی راز شیرینه انره شمال دی راز شیرینه دا شایست قندهار بیا ګل ګلزار دی راز شیرینه شایست قندهار بیا گل و گلزار دی راز شیرینه ماتک دل پو محبت کوا خیر دی مینا دیم یار تن دل پو محبت کوا سنگ دی اشنا پزڑگی سنگ ور دل یم سنگ دی اشنا پزڑگی سنگ لو تگا غنم یار لو تگا غنم یار کیڑی را وچھو بنگڑی را گل سرو دار ہریوں